څوک چې سفر او حزر کې او به ونمومي سبا کوي دا او د څو غسل پر ځای د تیموم کوي چې په پاک ازمکه باندې مخ او دوان لا سونه مسا کوي تیموم په هغه وخت کوي کله چې وبو نیوي یا او بي خود استعمالولو توان نه لري او تیموم په ازمکه کوي کو خاوروي او د خاور نماز سیوه نور سیوي او ناروغ لپاره تیموم په هغه وخت راوکیږي کله چې zarar یقینی وي یا ای ناروغي زیاتوي او یا ای پرغیدو کې زن راولي دا د عادت لمخي او یا ده خيار مسلمان عادل ډاکټر په ویلو سره معلوميږي او هغه ناروغ چې د حرکت وانه لري او نسوخته چې د هغه سره مرسته وکړي تایموم دی وکړي او حکم دې هغه چا پشان دی سوک چې او با نمومي او المنذبير تانه راګرځوي همدارنګه هاغه سوغت یموم کولای شي سوغت د هلاکت او یا د ناروغي زیاتوالي لامل د يخوبو د استعمال او سخاور لري پدې شرط چې د اوبو گرمول لپاره سو نمومي لکه سرنګ چې د هغه چاله لپاره تیموم هم روا دي سوغت یوبل لري لیکن هاغه فکر کوي چې راتلون کې کې ورته انسان یا شرعن یو محترم حیوان اړتیا لري چې تندې د مرګ یا سختې پکې دوه لامل ګرځي او تیمم په سفر او حاضر دوانو کې روا دي او د تیمم طریقه دا ده د مخ او لاسونو لپاره یو زلزمکه وهله په دې قول د نبی صلی الله علیه و سلم چې فرمایلی دی ستاله لپاره داسي بسنه کوي به په دوانو لاسونو یو زلزمکه وهلا او پکې پک وکړ به په دوانو لاسونو مخ او لاسونه مسکلل او تیمم په هر هغه سماتیږي په سچې او دس اغسل ماتيږي او پرمنځه کې دووبولي دل ته یم فسیدوي ځکه چې پاکواله د سبب په ځای کې دل سره باطليږي کله د منزل ختم دو وروسته او بو ویني دلمنز دې بیرته نرا ګرځوي دا رنګه تيمم دې سره هم ماتيږي کله چې د اوبو په استعمال او قادر شي او یا په ځای کې دل د هغه عذرونو چې لعملي تيمم راوښوي وو لقد دخمنتل او ناروغي یا یخنی ختمېدل ځکه د کوم عذر په وجه چی یو سره واشي د هغه په ځای کې دلو سره هغه څه فسادېږي او تیموم سره هغه عبادت کیږي کوم چې پاودس او غسل سره کیږي او تیموم کوونکې په با تیموم باندې هر څومره فرایض او نوافل چې وغواړي کولای شي